چې صاحب مې وخیږي دا زور مې په مرۍ مه کوه ما ته په هر قدم پیغور د غریبۍ مه کوه تاسو غوښتلي دي او موږ درته انکار کړی دی هره خبره راته دوره په سختۍ مه کوه او سوې زړګی مې د هجران په لمبو سوې وینه نادانه نور رانه تپوس د زندګۍ مه کوه د ناسیخ په ځای پکې دا تاسو ته ملګرو سلامونه او مینه په دغه تمه چې ټول به ښه جوړ وی اوتر صاحب خواله راغلي او د ملګري هم راسره دي او اوتر صاحب تاسو ته پته ده خو ما ترې ډېر مخکې ریکارډینګ کړی او بار دې کوشش کوم چې اوتر صاحب نه ریکارډینګ وکړو او خو زه دغه سفر هم و مزل هم وکړو خو بهر کې به اوتر صاحب ته راورسېدو او د ده دپاره سفر چې کوم دی دا ډېره معمولي خبره ده ډېرې خبرې نه کوو وخت بې وخته دی ناوخته کېږي بېرته بدلون هم ضروري اوتر صاحب اول خو ډېره مننه چې راسه کېناستې او بس قربان په قربان امتیاز نادان وروره یو جهان مننه کوو ستا ساده نورو ملګرو هرکلی ووایو چې تاسو د پښتو د شعر او ادب د مینې دپاره دومره ستړې وکړه او رالی نو یو جهان مننه ته وایو ډېره مننه ستاسو یار بس ساده شعرونه ورازه حضرت دغه څو لفظونه به تا امتیاز نادان وروره ستاسو د دې ستړي او د راتګ وامه چې تن مې سوی سکور دی خواله مه راځه تن مې سوی سکور دی خواله مه راځه او بل را باندې اور دی خواله مه راځه او ډېر دې کړولی جړولی یم زړه مې درنه تور دی خواله مه راځه مننه چې ډېر دې کړولی او جړولی یم زړه مې درنه تور دی خواله مه راځه او ما ته دې د خپلې غریبۍ په سر کړی چې پیغور دی خواله مه راځه او اوس په بیا تازه شي را برسیر به شي او درد مې لږ ټکور دی خواله مه راځه مننه چې اوس په بیا تازه شي را برسیر به شي درد مې لږ ټکور دی خواله مه راځه او ستا په تور مرۍ به راله غوسه کړي وخت پرې ایښی لور دی خواله مه راځه نور پکې اوتره ته ځایېږي نه تنګ مې د زړه کور دی خواله مه راځه دغه څو لفظونه هم ستاسو ته په پښتنه مینه چې د ژوند د تېرولو د اختیاره مې وباسي د ژوند د تېرولو د اختیاره مې وباسي او دا غم دې رانه منې که د کاره مې وباسي ای وګورئ د وخت د پرغونیانو ظلم زور ته د حق اواز چې کومه نو د ښاره مې وباسي مننه چې ای وګورئ د وخت د پرغونیانو ظلم زور ته د حق اواز چې کومه نو د ښاره مې وباسي او شیخ ځان په میخانه کې په شرابو ښه خمار که اوس ما ته مسلې کوي د خماره مې وباسي ډېر خیار او د مصر په بازار کې د یوسف ته سر بولی ته د مصر په بازار کې د یوسف ته سر بولی ته ولاړې مه خو خلک د کتاره مې وباسي واه یار د نوي دور نوي موسیقي نوي سازونه د زوړ دور د سوي یکهزاره مې وباسي ډېر خیار او دغه څو شعرونه نور چې څنګه چې ورته ما داسې هغې کتل بد راته نوي زمانې کتل مننه چې څنګه چې ورته ما داسې هغې کتل بد راته نوي زمانې کتل او څو چې د سترګو پناه نه وم هغسې مې لارې ته بې کتل مننه چې څو چې د سترګو پناه نه وم هغسې مې لارې ته بې کتل او جام چې میخانه کې ساقي راکړو نو ما ته مې حیران خپلې توبې کتل ډېر خیار او نښه نیسي حسن هم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل مننه چې نښه نیسي حسن هم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل او ځان راته د ځان په شان ښکاره شول ما ته چې زما شان عینې کتل او زه چې ترې اوتره راوتلم نو مړه د میاخانرې کوڅې کتل دغه څو شعرونه نور هم چې که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شومه خو د وختونو ظلم زور ته سلامي نه شومه که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شومه خو د وختونو ظلم زور ته سلامي نه شومه چې هر صحت پکې باران د سرو ګولو وریږي ځکه په دې خاوره په تمه د سپرلي نه شومه زبردست یار مننه چې هر صحت پکې باران د سرو ګولو وریږي ځکه په دې خاوره په تمه د سپرلي نه شوم او دومره په خیال مې قدم د خپل ژوندون اغستی چې ګناهګار پکې د مرګ زه د میږي نه شوم واه یار دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي په دې کې د هېڅ هم احسانمند زه د تندي نه شوم دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دي کې په هېڅ هم احسانمند زه د تندي نه شوم او دا مې ایمان دی او ترجانه چې ژوندی یم څو دا مې ایمان دی او ترجان چې ژوندی یم تر څو چې په هر حال کې زه دښمن د زور زیاتي نه شوم خیار
نور ته نه کېږي او تر صاحب او دغه څو شعرونه نور چې په خوله خو دا وګیر د شیرینۍ خلک بېسیار دي په خوله خو دا وګیر د شیرینۍ خلک بېسیار دي خو وخله د فرخاد غوندې سرتېر مین پکار دي او خوږمن زړه به اوس څنګه په بل ښکلي د لاسه کړم د پړي نه بیا ډار کوي چې څو خوړلي مار دي او دا من طلبګار کامونه څومره زر شتمون شو په جنګ باندې مین پښتانه هغسې لا خوار دي او چینار ځوانۍ یې په نشو باندې تاله کړي وښلي چې ځوانان مې د دې دور کومه زار دي او همدا خلک زمونږ په سر قابل د سردارۍ شو دا نن چې کوم زمونږ د سرونو خریدار دي او چې بیا به په کم طرز ښایستونه د سوات ستایي غزل ته دی او تره ډېر یاران په انتظار څو شعرونه نور هم چې په کوم هنر باندې د وخت پلو پردو خوړو خلکو پښتو خوړه ګوره موږ پښتو خوړو او سره له خپله بېوسي په مخ څپېړې راکوي څه د چا نازو اداګانو ملازو خوړو مننه موږ چې واړه را لوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلې سپو خوړو او یو خوا د نارې خېټې غم دی ټوک ډوډۍ نه مومو بل خوا د یار په انتظار کې شوګیرو خوړو او په دې ارمان کې یو تره چې به ټک شي کله هره لمحه د لیوني زړه درزېدو خوړو دغه ستاسو په غوښتنه چې نه دی راځي یار ورونه پورې که زړه د انتظار ورونه پورې که او اوس به په دې توره شپه کې څه راشي ما اخلم یې هزار ورونه پورې او زړه بیا په خبره ته پوهېږې نه او شم به درته کار ورونه پورې که یار به اوده شوی دا څه وخت دی څه ته سارې لار ورونه پورې که او شپه ده چېرته غلغدو پې رانه شي ښه په کلک اتبار ورونه پورې که او تا ته وایم یو تره یار مې نه پاسه که نظار ورونه پورې او دا څو شعرونه نور چې سا به مې وخېږي دا زور مې په مرۍ مه کوه ما ته په هر قدم پیغور د غریبۍ مه کوه تا څه غوښتلي دي او موږ درته انکار کړی دی هره خبره راته دوره په سختۍ مه کوه او د شیر عالم غوندې ضد منیسه هزار به واخلې ظلم زما سره په شان د میمونۍ مه کوه او سوې زړګی مې د هجران په لمبو سوې وینه نادانه نور رانه تپوس ته زندګۍ مه کوه د ناسخ په ځای پکې دا تاسو ته چې سوې زړګی مې د هجران په لمبو سوې وینه نادانه نور رانه تپوس ته زندګۍ مه کوه پرېږده چې سم او تر او تر شم بې وفا دلبره شلېدلی ښه دی په ګریوان کې مې تڼۍ مه کوه او دغه څو شعرونه نور چې په اوښکو لوند زما ګریوان دی ته راځي او که نه په اوښکو لوند زما ګریوان دی ته راځي او که نه ستا نه بغیر مې سخت ګزران دی ته راځي او که نه تورې وریځې د اسمان په مخ ورې دي د غم سیلۍ د غم باران دی ته راځي او که نه او بلا یاران رانه چاپېره په محفل کې ناست دي په زړه مې ستا لیده ارمان دی ته راځي او که نه د ژوند په لار درپسې رستو ګورمه زه خوشې صحرا د بیابان دی ته راځي او که نه او جانانه بیا به تر قیامته دیدنونه نه وي او تر د ګور په لور روان دی ته راځي او که نه په تباهۍ د ژوندانه پسې یو په تباهۍ د ژوندانه پسې یو سله پیدا یو په څه پسې یو په تباهۍ د ژوندانه پسې یو سله پیدا یو په څه پسې یو ډېره مننه اوتر صاحب وخت هم دی وخت دی به ځو به موږ ته سفر هم لرې پروت دی والله دې تعالی ډېر ژوند درکړي او موږ به انشاءالله موږ به بار دا کوشش کوو چې تر تاسو راځو ستاسو دا خواږه شعرونه اول په خپله اورو بیا به دې غږ اورو ډېره زیاته مننه